تاسو به ګوره سړو ته نه ګورئ. اوس خدا چاته نه ګوري که نه. لا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. نظر کته کہ چاہتا گورے گورے ما مثال موجود دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور کے ناس دے و ازواج مطہرات و سردی آئے کہ حضرت میمونہ نورم بی بیانوی یود نبی خادم دے شاگرد دے تابدار وفادار دے عبداللہ ابن ام مکتوم اگر معاذن دے نبی علیہ السلام لیکن سترگن معذور رندے اگر آگے جی السلام علیکم نبی علیہ السلام بان السلام واچو نبی علیہ السلام اخپل بی بیانو توی استطری عنہو زید ما بی بیانو دن نشے پردو کیسا در کتا کہ ابن ام مکتوم راغے حضرت میمونی رضی اللہ تعالی عنہ درخواست پیش کچ یا رسول اللہ دے خجی رندے دے تمگا نخکارو دے نمگل دا پردے کولو سحاجت تے کہ حضرت میمونی تپوس نکولے مسئلہ چلتا حل کی دیشوا. حضرت میمونی رضی اللہ تعالی عنہ زمنگا روحانی مور زمنگا مور او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بی بی صاحبہ اگے یا رسول اللہ دے جیڑن دے نابینا دے دین پردے کولو سہاجت نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل دے خورن دے لیکن تاسو خورن دے نے تاسو تخوخکاری چ دا سڑے دے دل پار دسترگو حفاظت دوارو جانبین راغل دے ام دا سڑو طرفنا ام دا خودو طرفنا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن اخپل دزان پردو کئے دل پار اگا یو عارف دے آیو بزرگ انسان دے اگوی خدا گوید کہ زندر خان بیتر دانجات کے زان سخا وہی خدا گوید کہ زن در خان بہتر اللہ پاک فرمائی کہ زنانہ چدن دا پکور کے دن بہتر دا زنانہ کور کے دن ڈیر بہتر دا خدا گوید کہ زن در خان بہتر بس محفوظ ای دردان بہتر دا دردان کہنا بس محفوظ ای دردان بہتر ډیر محفوظ دا چې دا په کور کې دن نه کور نه د بهار ته نه راوځي بهار د پار الله سړی پیدا کړی دی مخ ډیر خوي ولی ای قوم از تقلید افرنگ عجیب خبره کړه ولی ای قوم از تقلید افرنگ نمیدانند گنج از آن بهتر ولی ای قوم از تقلید افرنگ وی لیکن دا قوم چرے دے تقلید انگریزانوں کا اور چ انگریزانو تقلید کن نداند گنجرا از آن بہتر یو طرف تا گنج خزانہ دا یو طرف تا یو آن دا آغا گنج چرے خزانہ اگر دا آنی نورتا کم اخکار شوا سخست خبر کر ولی ای قوم از تقلید افرنگ اگر ظالم کو سر لکل دی کنا وی گورا شپک خزی ندی وی جرمن کے فلان کی کیا لکس مسلمان راولا مسلمان گورے جنگ جمل یاد ساتے آئے بدبخت دام پخبار کی پیش کر دی آئے وقت کی بامر مجبوری حضرت عائشہ بہار تراوت ہوا لیکن سوچ دا پکار دے حضرت عائشہ زمنگ دا نبی بی بی وا نبی زمنگ روحانی پلارو او دا نبی بی بی زمنگ روحانی مور وا نو چې د زامنو جګړې مور راضي کې ناراضي میاستا ها جی حق ده کنه چې د زامنو اختلاف راشي نو مور میدان ته راوځي بیا اور د ازواج مطهرات مور والد امت قرآن ثابت چې النبی اولا بالمؤمنین وازواجه امهاتهم نبی زان د مؤمنانو د ځاننا پغیبان د مخکده اور د نبی بی بیانی د امین دي نو کې جنگی جمل کې یا صفین جهاد کې جنگ کې المؤمنین تشریف راوړو دغه حیثیت مور او مور د بچو په صلح کې حاضریږي دیم خبر یاد ساتے مفسرین لکل دا چھ سوا کہ جنگی جمل تا
بامر مجبوری حضرت عائشہ صدیقہ باہر تراغلا تشریف راوڑا حدیث پاک کے راضی ام المؤمنین حضرت عائشہ سترگی سریوی اوخ کی روانو جڑلی چار زکچ یا ام المؤمنین ولت جاڑی ومنگ دی پار خدای ویل دی چی قرنا فی بیوت کننا کور کے دنوں سے بار مرازے لیکن ارمان دے زماد صحابو زماد نبی دے صحابو اختلاف دے اختلاف رفقول دے پار بار تراوتی ما لیکن بیان سترگی دے اوخ کو نہ ڈاکی وی اسلام تو گورا مسلمانا اسلامی نظام تو گورا اسلامی قانون تو گورا اسلامی حکم تو گورا بیا خو یو خبرہ پورا سر تے اور سچ پتہ لگی لیکن ارمان دے ما تاستوی کہ دین بان آغا سوک پوری کی شاہ سخص عناد نوی بخل نوی صاف سنی والا صاف دماغ والا اگر راشی انشاءاللہ پویا بورتا ملاوشی سر یو حدیث واورے بیا بس کو مشکات جلد ثانی حدیث تے آگر نبی علیہ السلام چی سوال لس نخی دا قیامت خود لیدی لس نخو دا قیامت کی یو نخ دادا چی و اطار رجل امراتہو قیامت نخ داسنا اطار رجل امراتہو سڑے با دخپل خز غلام شی سڑے با غلام شی او اختیار بے دا خز سقیدہ با دا قیامت نخی یو بل حدیث واورے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائی اذا کانم شرارکم و اغنیاءکم بخلاکم و امورکم الى نسائکم فبطن الارض خیر لکم من زارها دری سیدہ چی اگر مسلمان دا غیرت خلاف دی یو دا غی نسا اذا کان امراؤکم شرارکم تاسبان اقتدار والا ناکار راشی بیدین راشی بدکار و بد عمل راشی ظالمان فسادیان راشی اور استاسو مشران چلے بخیلان شی مال پا غرباو باندی او پا صحیح مصرف باندی نہ خرچ کی اخپلو دا پردی حقوق نہ پیجنی درم خبرہ و امورکم الى نسائکم ستاس اختیارات ستاس خود تلارشی نفبطن الارض خیر لکم من زارها مسلمانانو بیا تاز پار ستاسو دا جن مرگ بہتر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیکن چی خبر دا سے راشی بیا باز خلقوی دا حدیث 200 کال دا نبی نرستو لکل شوی دی دا سنگا حجت دی ستا اسنے تعلیم ستا اسنے چتزان تعلیم جوڑ کے آ حجت تے او دا نبی حدیث حجت نہ دے او دا خوب علا پتہ لگی چی دا نبی حدیث منگ ترسیدلی سنگ دی آج چاہتا پتوی انشاءاللہ بیا بغا دا سے خبری نہ کی لیکن سرو عرض دا دے چل اللہ پاک دا پوی توفیق نصیب کی وآخر الدعوان